د ملکن تانی سیمی بلال خان بلال په اسلام آباد کې د هنګکده په نوم د موسیقۍ د زده کړو اکیډمي پرانستی چې پکې به د رباب، تبلا، ګیټار، پیانو، ستار او انځورګرۍ هنرونه ښودل کیږي. بلال وایي چې د اپیل رباب کړی او خو اوس غواړي چې د موسیقۍ ښوونې نورو ته ورسوي. د بلال په وینا چې د تیرو یوولسو کالو راهسې د رباب د زده کړو وروسته یې د هنګکده په نوم د موسیقۍ دغه اکیډمي په دې غرض جوړه کړه چې خپل هنرونه د خلکو سره شریک کړي، او په خصوصي توګه اسلام آباد کې د دې پرانستل دا موخه لري چې رباب او د دې هنر د اسلام آباد د خلکو سره هم شریک کی. خود ما رباب پخپل زانی خو خو موزغ غومم نو ما دا انیشیټیو در رباب نه سٹارټ کړه، خو زه غواړم چې د دې سره نور څومره انسټرومنټ یې غم پروموټ شي او رباب سره هم پروموټ شي. نو ما غوښتل چې دا رباب څومره پروموشن نه چې دا زو په بهر دنیا کې هم کما نه دی، وجه نه ما په خور بزی اسلام آباد سلیکټ. دا هنګکده جوړونکې او بنسټګر دا د موسیقي هنر او کلتور مرکز بولی، چرته چې به هنرمندان خپل هنر د نورو سره شریکي. عریب اظهر چې د اردو صوفي موسیقي وتلې سندرغاړې دي، دا هنګکده په اړه وایي چې دا د ثقافت د ودې لپاره کار کوي، او چې کله د ثقافت د ودې لپاره کار کم شي نو هغه ټولنه د خرابېدو اړخته روانه شي. نو جب ثقافت چې کله ثقافت ته پام کم شي نو هغه ټولنه ماتېدل شروع شي. نو ځکه چې د ثقافت د ودې لپاره چې څومره هم ګامونه پورته کیږي هغه لوی کارونه دي، سم دي، او د پاکستان لپاره ضروری ہے پاکستان کے لیے. په اسلام آباد کې میشت انځورګر رفت خټک وایي چې دوی د بلال خان د دې ګام ستاینه کوي، ځکه چې په تیرو وختونو کې په ملکن ډیویژن کې ثقافت ته لوی زیان رسول شوی و. اوس دا رنګ هلې ځلې به یو وارې بیا نړۍ ته د دې قام مثبت او پرامن شکل ور وښایي. دا په دا یو قدم اوچت کړی دی او دا دنیا ته خولو دی پاره چې پښتانه دشتګرد نه دي، امن پسند خلک دی، کلتور سره مینه لري، آرٹ سره مینه لري. نو میوزیک سره ټنګ ټکور سره او دی آرٹ سره چې کوم دی نو دا مینه نورم زیاتیږي، نورم ور سره چې کوم دی مخ وړاندې. اهنګکده د اسلام آباد په F11 مرکز کې دفتر لري، او بلال خان وایي چې دوی په رسمي توګه د نوي کال د لومړۍ اونۍ نه خونه پیل کړي، او که څوک هم دغه هنرونه زده کول غواړي نو دوی هر چاته هرکلی وایي.